سلامونه بیا هم په خیر راغلی افغان جرمن انفو ته د فروشاین د برخې لوستونه د جرمني په پښتو باندې د 12 بوګن یا څپرکي دویمه برخه ده. لومړی پوښتنه: Es fängt an zu regnen. باران راوریږي. Warum müssen Sie den Sicherheitsabstand sofort vergrößern؟ ولې تاسو باید د مسؤلیت واټن د خپل موټر او د مخکینی موټر ترمنځ اوږده کړئ؟ Weil die Sicht schlechter werden kann und die Scheibenwischer nicht sofort ein klares Sichtfeld schaffen. د دې لپاره وای ځکه لید خرابېږي. د باران د وجې نه موږ نشو کولی صحیح لید وکړو او بیا هغه برف پاکونه چې د موټر شیشه د اوبو نه پاکوي هغه هم نسی کولی ډیر زر موږ ته شیشه پاکه کړي او موږ مخه ووینو. هو weil sich ein schlimmer Film bilden kann, der den Bremsweg verlängert. همداسې کله چې موږ بریک نیسو د ټایرونو او د سړک ترمنځ د ښویېدو امکان زیات وي ځکه د بریک نیولو لاره هم اوږده کیږي. Schlimmer Film, weil die Brems schneller aussperren kann. د دې لپاره بریک ډیر زر قلف کیږي یا یو بل سره کلک نښلي. نه، دا دواړه دلته سم دي. دویمه پوښتنه د 4 نمرو پوښتنه ده. Sie befahren eine Allee mit schmaler Fahrbahn. Was müssen Sie beachten؟ تاسو په داسې یو سړک باندې روان یاستئ. الیه ما بله ورځ مو ویلي چې هغه سړک ته وایي چې دواړه طرفه یې ونې وي. شماله ډیره نرۍ. تاسو په یو نري سړک باندې چې دواړه خواته یې ونې دي تیریږئ. Was müssen Sie beachten؟ چشتم باید پام وي. Ich darf nur so schnell fahren, dass ich innerhalb der Halbsichtweite anhalten kann. ما ته اجازه شته د زه دومره تیز لاړ شم چې نیمایي د هغه که کله زه 50 ځمه 25 مترو کې باید زه بریک ونیسم او یا که هم 10 ځمه زه په 15 مترو کې باید بریک ونیولی سم. هو ich muss mit Unebenheiten am Fahrbahnrand durch Baumwurzeln rechnen. زه باید دې ته مې هم پام وي چې د سړکونو په څنډه باندې کیدای شي د دغه ونو کوم هغه 4 جرینه چې ورته جوړ سوي وي چې اوبه ورته اچوي بیخته نو هلته تیږې وي یا هر شی وي هغې ته هم باید پام وي. هو Es kann zu Konflikten mit dem Gegenverkehr kommen. او ځینې وختونه داسې هم کیدای شي چې تاسو سرعت ډیر زیات وي د مخامخ موټر سره هم ستونزه پیدا کوي. دا درې واړه سم دي. Diese Frage wurde richtig beantwortet. دریمه پوښتنه د 5 نمرو پوښتنه ده. راځو ویډیو ته په ویډیو کې ګورو چې 400 متره بعد دغه ځغاستلیکه کمیږي یا ختمیږي نو څه به کوو؟ د موټر اشاره ووهله. اوس به څه کوو؟ دا موټر خو دې نه مخکې لاړه. دلته Reißverschlussverfahren پلی کیږي. معنا دا چې یو موټر به د دې خوا نه ځي یو موټر به د دې خوا نه ځي. Wie verhalten Sie sich in dieser Situation richtig؟ دلته تاسو څنګه سم چلند کوئ؟ Ich fahre gleichmäßig weiter. زه په کوم سرعت باندې چې روان یم همداسې مخکې ځمه. نه. Ich beschleunige. زه سرعت ورکوم. نه. Ich verzögere. زه مې سرعت راټیټوم. Diese Frage wurde richtig beantwortet. Lorema پوښتنه د 3 نمرو پوښتنه ده. Wie schnell dürfen Sie mit einem LKW mit einer zulässigen Gesamtmasse von 3 Tonnen mit Anhänger auf Straßen außerhalb geschlossener Ortschaften höchstens fahren؟ څومره تیز تاسو کولی شئ یا ډیر تر ډیره څومره تیز تاسو کولی شئ یو LKW سره یا لوی موټر سره چې د هغه ټول وزن 3 ټنه ده او یو دانه ټریلر هم ورپسې تړلی وي څومره تیز کولی شئ تاسې بیرون د استوګن ځایونو نه چې هلته 50 کیلومتره د ساعت دننه ده دننه د استوګن ځایونو بیرون د استوګن ځایونو نه 100 او 80 ده څومره زه جیګ تللی شم. دلته LKW ده. که دا PKW وی 100 متره و 100 کیلومتره و که LKW وی 80 کیلومتره په ساعت کې ورته اجازه ده. یعنی
کولی شي د دې انهنګر سره او دونه وزن سره یوازې 80 کیلومتره په ساعت کې منډه ووهي. Diese Frage wurde richtig beantwortet. په کومو وختونو کې او یا په کومو حالتونو کې کولی شو پرته د پارک کارت اخیستلو یا د پارکینګ د کارت اخیستلو په هغه ځای کې ودرېږو چیرته چې د پارک کولو لپاره باید د پارکینګ ماشین نه د پارکینګ ټکټ ته اړتیا وي. Zu einem kurzen Einkauf د یو لنډ وخت لپاره تلل یا زر اخیستلو دپاره د مارکیټ نه کومه سودا مودا چې اخلو د هغې دپاره نه، دې لپاره باید موږ ټکټ واخلو ځکه موږ پوه نه یو چې څومره وخت موږ هلته تیریږي. خو zum B oder entladen د سامان کته کولو او پورته کولو دپاره موټر کې دې وخت کې تاسو کولی شئ پرته د ټکټ نه هلته ودرېږئ. zum Ein- oder Aussteigen د مسافر د کته کولو او پورته کولو لپاره هم تاسو کولی شئ دلته ودرېږئ پرته له دې نه چې د پارکینګ ټکټ واخلئ. Diese Frage wurde richtig beantwortet. شپږمه پوښتنه د دریو نمرو پوښتنه ده. Was müssen Sie einstellen, wenn Sie ein fremdes Fahrzeug fahren wollen? چی شی باید تاسو په یو موټر کې جوړ کړئ کله چې تاسو د بل چا موټر ګرځوئ؟ د یو انډیوال نه مو یا هم د کرایي موټر نه مو یو دانه واخیسته او غواړئ ویګرځوئ چېرته پکې لاړ شئ، باید تاسو څه شی سم کړئ اول. Innenspiegel, Außenspiegel، دننه ښیښه او بیرونی دواړه ښیښې، هو. Sitz، Kopfschutz، Sicherheitsgürtel، څوکۍ، Kopfschutz هغه ستاسو سر چې پې باندې لګیږي شاته هغه، او د مسئولیت کمربند ده. Tageskilometer Zähler، Tageskilometer Zähler هغه خپله اتومات هغوی چا نه ستاسو موټر اخلي هغوی ته معلومي. دا دواړه ستاسو د مسئولیت لپاره دي، دا مهمه دي ځکه دا د هر سړي او د هر کس په قد او اندازې پورې مربوط کیږي چې هغه څومره لید لري او په کومه اندازه باید دننه شیشې وي چې هغه ولیدلی سي، بیرون او دننه ځای. اوومه پوښتنه د دریو نمرو پوښتنه ده. Worauf müssen Sie sich bei diesem Verkehrszeichen einstellen؟ کله چې تاسو دغه ترافیکي لیکدړه ولیدله څه شي حساب مو باید کړی وي، څنګه باید آماده اوسئ؟ Auf Seitenwind، د اړخ خوانه د شمال. کله چې تاسو دا لوحه ولیدله نو باید فکر ته مو دا راسي چې د اړخ خوانه کیدلی سي ډیر کلک شمال راسي او موټر ټیله کړي. Auf gegen linken ستاسو د شترنګ وهلو یا تاسو نه شترنګ اخوا دې خوا ته لاړ شي. هو بخیر. Diese Frage wurde richtig beantwortet. پوښتنه د دریو نمرو پوښتنه ده. Sie wollen Ihrem einachsigen Anhänger Auflaufbremse 1000 Kilometer zulässige Gesamtmasse in Gefälle abstellen. Was müssen Sie tun؟ کله چې تاسو غواړئ خپل هغه دوه ټایره ټیلر یو اکسل لري هغه تاسو په یو داسې ځای کې چې نشیبي وي ودروئ چې شته باید پام وي. Feststellbremse anziehen، بریکې کش کړئ چې کلکې ونیسي. Rückfahrtsperre verriegeln، das هم نه ده. Unterlegkeile vor die Räder legen، او د ټایرونو لاندې یا د ټایرونو شاته هغه تیږو غوندې یا هم جوړ سوي شیان چې وي هغه ورته کیدی چې ونه ښویېږي. هو Diese Frage wurde richtig beantwortet. نهمه پوښتنه. In welchen Fällen ist eine Bremsprobe unerlässlich؟ په کوم حالت کې د بریک امتحان ضروری ده؟ یعنی باید بریک وکتل سي چې جوړ ده که نه ده. Bei Übernahme eines anderen Fahrzeugs، کله چې تاسو د بل چا نه موټر اخلئ یا د بل چا موټر اخلئ. Nach jedem Motorwechsel، هر کله چې تاسو موبلاین تبدیلوئ د موټر نه، کله چې تاسو بل چا نه موټر اخلئ یا د بل چا موټر اخلئ هغه وخت کې باید تاسو بریک وګورئ چې دا بریک نیسي که نه نیسي. Nach längerer Standziel eines Fahrzeuges، کله چې یو موټر د ډیر وخت لپاره په یو ځای کې ولاړ وي په هغه وخت کې هم باید تاسو بریکونه چک کړئ چې کیبلونه یې موږکانو نه یې وهلي او یا هم لیډرونه یې زنګ نه یې وهلي.
Diese Frage wurde richtig beantwortet. لسمه پوښتنه Sie fahren bei Dunkelheit mit Abblendlicht. تاسو په تیاره کې ډیم څراغ چالان کړی او موټر چلوئ. Entgekommene blenden auf und ab. Was kann das bedeuten? را روان موټر کوم چې هغه چپ لاس ته را روان ده هغه تاسو ته چراغ درکوي. دا څه معنا ورکوي؟ Die Scheinwerfer Ihres Fahrzeugs können falsch eingestellt sein und blenden. ستاسو د موټر له وجې نه یا ستاسو د چراغونو له وجې نه هغه چې دغه چراغونه خراب ایښودل سوي وي کیدای سي د هغه سترګې وړل سوي د هغې لپاره تاسو ته اشاره درکوي چې چراغونه دې سم کړه. Die anderen fordern Sie auf Fernlicht einzuschalten. را روان موټروان تاسو ته وایي چې فول چراغونه مو چالان کړئ. نه دا سم ده کیدای سي که مشکل وي ځکه ما ته هغه چراغ راکوي. Die Leuchtweitregelungen an Ihrem Fahrzeug ist nicht dem Beladungszustand angepasst. بیا هم هماغه لکه ستاسو چراغونه چې دي صحیح نه دي ایښودل سوي کوم چې باید سم کېښودل سي دا هم سم ده. Diese Frage wurde richtig beantwortet. دا و د دې برخې پوښتنې. تر بیا ښې چارې. الله مو مل.